السلام علیکم خوږو ملګرو د روغ صحت او ښه ژوند په هیله مو یم یو ځل بیا په دې نوي ویډیو کې ستاسو هرکلی کوم امید دی چې تاسو به تیر شوي درسونه خاصتا بیا تیره ویډیو چې یوه ډیره مهمه ویډیو وه هغه به تاسو کتلی وي او څه به مو ورڅخه زده کړي مفید به درته تمامې شوي وي نو راځو په دې نوي ویډیو کې به تاسو ته د په ټیل او په سی باندې یو څو مثالونه او مهمې جملې در وړاندې کړم تر څو تاسو د ټیل او د سی ترمنځ فرق وکړی شئ او هغه کوم فرق چې د دوی په منځ کې موجود دی هغه تاسو په ښه ډول او په سم شکل تاسو وپېژنئ او زده یې کړئ خو مخکې له دې ستاسو ته دا در یادومه چې په ټیل او په سی باندې که چېرته تاسو تېره ویډیو کتلې نه وي نو هغه ویډیو تاسو مراجعه وکړئ د هغې لینک ما تاسو ته په ډسکرپشن کې اچولی دی او یا همدغه ویډیو چې تاسو که چېرته هم په ډسکرپشن کې نشئ پیدا کولی نو تاسو که دغه ویډیو تر پایه وګورئ نو هلته هم د دې ویډیو په پای کې تاسو ته نوموړې ویډیو راښکاره کېږي له همغه ځای هم تاسو کولی شئ چې هغه ویډیو ته مراجعه وکړئ نو راځئ چې درس شروع کړو لومړی خو په دې هیله یم چې تاسو به په تېره ویډیو کې د سی او د ټیل ترمنځ فرق زده کړی وي خو بیا هم که کومو دوستانو هغه ویډیو لیدلی نه وي او یا تاسو سم ورباندې پوه شوي نه وئ نو لږ غوندې یادونه دلته هم کوم چې د ټیل او د سی په منځ کې څه فرق دی په تېره ویډیو کې مې په دې باندې خبره درته وکړې چې هر وخت چې موږ او تاسو ټیل راوړو په یوه جمله کې نو له هغې وروسته به موږ او تاسو سمون راوړو یو شخص به راوړو او د سی څخه وروسته موږ او تاسو سمثینګ یعنې یو شی راوړو هېڅکله د ټیل څخه وروسته سمثینګ وبښئ نه راوړل کېږي سمون به راوړو اوس راځئ چې په دې ویډیو کې یو څو مهمې جملې او مثالونه ورباندې جوړ کړو تر څو تاسو لا هم ورباندې پوه شئ او جملې جوړول او د مثال او جملې جوړول درته ورباندې بیخي اسانه شي اوله جمله درته پرې جوړوم تاسو ورته متوجه شئ I tell them don't run I tell them don't run زه دوی ته وایم چې تېښته مه کوئ دا په سمپل پریزنټ ټینس کې جوړه شوې ده یعنې یو چاته تاسو نصیحت کوئ چې تاسو تېښته مه کوئ نو تاسو په پریزنټ ټینس باندې خپله پوهیږئ چې کوم ډول فعلونه په هغې کې بیانیږي I tell them don't run زه دوی ته وایم چې تاسو تېښته مه کوئ دلته تاسو وګورئ چې ټیل راغلی دی او له ټیل څخه وروسته them راغلی دی چې someone دی یعنې یو څوک دی دلته نه یو شی بلکې them د چا لپاره استعمالیږي دا خو د انسان لپاره استعمالیږي نو په همدې خاطر چې وروسته them راغلی دی نو ورب ټیل راغلی دی او اوس همدغه جمله تاسو په سی کې هم ګورئ په سی کې به څنګه جوړیږي I say don't run I say don't run زه وایم چې تېښته مه کوئ I say don't run زه وایم چې تېښته مه کوئ دلته خوږو ملګرو تاسو ګورئ چې له سی څخه وروسته سمون نه دی راغلی نو په همدې خاطر دلته ټیل هم نه دی استعمال شوی بلکې سی استعمال شوی دی خو دا چې له سی څخه وروسته که تاسو وغواړئ چې سمون راوړئ نو هغه بیا د ټو په واسطه راځي چې انډایرکټ ابجیکټ ورته ویل کېږي تاسو سم فکر ورته کوئ دغه جمله تاسو سم فکر وکړئ په لومړۍ جمله کې them راغلی دی چې هغه someone دی نو په همدې خاطر هلته ورب چې دی هغه ټیل استعمال شوی دی او په دوهمه جمله کې someone نشته دی نو په همدې خاطر هلته سی استعمال شوی دی راځو بلې جملې ته He told me congratulations He told me congratulations هغې ماته وویل چې مبارک شه او یا مبارکیانې یعنې هغې ماته د یو څه مبارکي راکړه He told me congratulations اوس خوږو ملګرو تاسو دلته فکر ورته وکړئ چې له ټیل څخه وروسته می راغلی دی چې هغه someone دی په someone باندې دلالت کوي نو په همدې خاطر ورب چې دی هلته ټیل استعمال شوی دی خو دلته ټول راغلی دی په دې جمله کې په دې وجې چې دلته جمله چې ده په سمپل پاست ټینس کې جوړه شوې ده نور په استعمال کې کوم فرق نه لري فقط دوهم خلط د ټیل استعمال شوی دی نور تاسو دې ته کوم په فکر کې مه کېږئ چې دا څنګه خبره ده همغه ټیل دی خو دوهم خلط دی نور له همغه مخته قاعدې څخه کار اخیستل شوی دی همدغه جمله تاسو اوس په سی کې ګورئ په سی کې به څنګه وایئ He said congratulations He said congratulations
هغې مبارکۍ وویلې، هغې مبارکیانې وویلې یا یې مبارکۍ وویلې. He said congratulations. اوس تاسو به انشاءالله په خپل هم ورباندې پوهیږئ. خبره ډیره ساده او اسانه شوه چې دلته سی راغلی دی نو له سی څخه وروسته someone نشته دی، په همدې خاطر سی راغلی دی او ټیل نه دی راغلی. نو خبره انشاءالله بیخي اسانه او ساده شوه. راځو بلې جملې ته. Tell them hello. Tell them hello. دوی ته سلام وایا. دوی ته سلام ووایا، امر دی. Tell them hello. دوی ته سلام ووایا. نو دلته ټیل راغلی دی، ولې راغلی دی؟ تاسو اوس خپله ورباندې پوهیږئ چې وروسته them دی چې someone دی. اوس دغه جمله په سی کې ګورئ. Say hello. Say hello. سلام وایا. Say hello. سلام وایا. خو که دلته تاسو غواړئ چې someone استعمال کړئ تر څو دغه جمله لا ښایسته شي، نو هغه someone به بیا تاسو چیرته استعمالوئ؟ هغه به له هیلو څخه وروسته په ټو سره استعمالوئ. څه ډول؟ say hello to them. داسې به وایئ. داسې به نه وایئ چې say them hello. It's so wrong. say them hello. so wrong. ډېره غلطي. داسې به هیڅکله نه وایئ. څه به وایئ؟ say hello to them. دوی ته سلام وایه. او که بیا ابجیکټ مخته راوړې بیا به څه وایې؟ tell them hello. دوی ته وایه چې دوی ته سلام وایه. tell them hello. نو زما په فکر خبره بیخي ساده او اسانه شوه. انشاءالله چې تاسو به هیڅ مشکل په دې کې ونه لرئ په راتلونکي کې. یوه بله جمله هم ورباندې جوړوو. tell me some things. tell me some things. ما ته یو څه ووایه. tell me some things. ما ته یو څه ووایه. نو دلته تاسو فکر وکړئ چې له ټیل څخه وروسته می راغلی دی او می بیا هم someone دی. نو دغه می ما دلته زیات استعمال کړو، خو تاسو کولی شئ چې د می په ځای them, us, him, her او سینګولر نیم تاسو استعمال کړئ. دا ټول تاسو استعمالولی شئ. چې دا کومه سخت خبره نه تاسو خپله هم کولی شئ. نو دغه ځای کې درته معلومه شوه چې له ټیل څخه وروسته someone راغلی دی، په همدې خاطر دلته ټیل راغلی دی، ټیل استعمال شوی دی. او اوس ګورئ دا مثال په سی کې. say some things. say some things. یو څه ووایه. say some things. یو څه ووایه. اووم لید خوږو ملګرو دغه ځای کې سی استعمال شه ځکه چې وروسته someone نشته دی، نو په همدې خاطر دا سی راغی او سی استعمال شه. انشاءالله چې درس به بیخي درته اسانه شوی وي، ساده شوی به وي درته او تاسو به ورباندې پوه شوي وئ. او یوه خبره چې بیا درنه هیره نه شي، د سی دوهم خلط چې دی هغه سیډ دی او د ټیل دوهم خلط چې دی هغه ټول دی. او څه ډول چې سی استعمالیږي همه قسم ته سیډ استعمالیږي، او څه ډول چې ټیل استعمالیږي همه قسم ته ټول استعمالیږي. کوم فرق نه سره لري. دواړه چې دي یو ډول استعمالیږي او دوهم خلطونه چې دي هغه هم په همه قسم ته په همغه قاعده سره استعمالیږي. what did he you. what did he you. دلته اوس څه لګول کیږي؟ دغه ځای کې څه شی لګول کیږي او څه شی باید موږ تاسو راوړو؟ say یا said یا tell یا told. کوم یو باید راوړل شي په دې خانه خالي کې؟ نو دغه ستاسو کورنۍ وظیفه شوه او تاسو به دغه جمله حل کړئ او کوم څه چې دلته په دې خانه خالي کې راځي هغه ماته په کمنټ کې ولیکئ چې ماته هم پته ولګېږي چې تاسو څومره په دې درس باندې پوه شوئ. که سی راځي سی ولیکئ او که سیډ راځي سیډ ولیکئ او که ټیل راځي ټیل ولیکئ او که ټول راځي ټولد ولیکئ. کوم یو چې دلته راځي په دې خانه خالي کې هغه تاسو په کمنټ کې ماته ولیکئ. نو انشاءالله چې تاسو به پرې پوه شوي وئ، زه یقیني او باوري یم. خو بیا هم که چې تاسو مشکل وي پکې سم ورباندې پوه شوي نه وئ نو ماته په کمنټ کې ولیکئ. زه به انشاءالله راتلونکي بیا هڅه کوشش کوم چې بله ویډیو درته ورباندې جوړه کړم تر څو تاسو پرې پوه شئ، ځکه زه ستاسو خدمت لپاره ستاسو د پوهې لپاره لګیا یم او دا ویډیوګانې درته جوړوم. نو دغه ویډیو په دغه ځای باندې بس کومه. خدای دې وکړي تاسو ورباندې پوه شوي وئ. نو د چینل سبسکرایب او د ویډیو لایک او شیر مه هېروئ. تر بیا د الله په امان.